ايوبا اغه مخا مخ ما شو مني ورشه دايره وچتكا او مندر تولاريو على شابه يلا كديري منجبي ورزا شابه ودرګاله کندور وایدا بیا دې سنوي کارنامه کړه دغه په دې لاس کې سرڅې دې کمرې د سید اور خلاصې بابا دا مې دې ګونډیو نه بانګي پټ کړلې دا اصل بانګي دې اور ډیر قیمتي دې دا سم ډیر پیسې کوي بیا یاره سره ځل شي دا شیطانو د باندې حد تمام دې کله نه پاتش کې پروت ته وزا دنه کمرې ته وېسه کله باندې نور ما خبرو دنه سنبال کا شابه شابه خا بابا اور کمرې ته ولم چې سنبالې کم چې نازبین نه وینو ما به سره سم چل کړو خو شه بزر نه نوځه نوروید بچی به خیر علی خدای دې وبخه بابا نور ز سکول ته نه ځما په سکول کې سړی ستړی کیږي زه به دې چړاینو باندې بره ځما او کته راځما ګرمي ده دا ته څه ګډې وړې نوروید بچیا سکول ته ځه چې غټ سړی نه جوړ شي او غټ افسر دې نو خيږي بابا زما دې اړو افسر جوړيږي نو د سکول ته نه زمړ مې که سکول ته ولاړ نشم سکول ته نه زی ما درته ونه وی چې سکول ته نه زما یاره چې نازبین نه وینو دا لا سخ پې مې دل ما تول څه وکم مجبور یم نو زستا خو خدا بس سکول ته بابا زنده باد شو می ولی چغه وای چلو شو علی علف زمانو بال و تحتو اغه لکو دتنه خدا پوره کله په ور کې پروت دی خودی سی منډه ویل ک سیلای دا خودی رزیل غل دی چې یو پیر د سړنه شی وی سی نو بیا به سیاسي ګرځینو خو ما شو می ددل ددی غر مو ته ودری گمو ازما د خپل کورو خاصه تا بو زما پدی وڑو وڑو شو کو کار نکیگی غټو ڈا کو تلاسا چول غوالی چی مالا مال شو مالا مالو شان یارو سما د زړه خبر دی وکړه او سچ زما پزړو غټا وې کسنګ ایوبا بالکل ټی خبره ده بیا انتظار ته خبره ال د گاډه ولړلې زچ زو یارانو یو ډیر شیطانی سوچ می جنگولې راځي را پسې کې دې شي چې مالا مال شو پکې ملګرو را کوشي شهرا دلته سنرلو دلته سدي ایوبا تلا کاکی چمنګ دته سوایو نو تا هغه کوا نور وایدا لا شي کنه او کنه زشانه یارو راغلی د کار د پاره یو ایوبا هغه مخامخ ما شو مینه ورشه دیره او چتکا او مونږ درته ولاړو على شابه على کانو دا تاسو کوی تاسو غوی مخړه ډاکی پکو یلی به پړو مته شروع ولا کولا دا تاسو کوی او خلې شا منګ دته چې ته کاکی پس نه پويګه چې منګ دته سوایو نو هغه کوا دغه ماشومینه دا وړکه کاکی ده خو دته په سر باندې منګ ته ډیر څه ملایويږي ډیرو و چې هغه راځوتکا شابه یلا کته یې ریمونډ وی ورځه شابه ایوبا راځه دا
د دې خبر نه لسانو باسه راځه. الکانو ریډي خو یی کنه؟ نن می یو ځای په شش کې اغستې ده او هغې باندې بډاکه لګوم. نور وای دا صبر کوه، پرونه یانه یې وشتی دی او پته یې نه لګي چې هغه به مړ یو کو ژوندی او نن ته بیا ډاکې لسی. لږ ساړه خوره، داسې نه چې خوله دې وسیزي. روزي ګله، هغه تا نه دي اورېدلی؟ وایي چې کومه شپه به ګوري نو هغه په کور کېږي نه، او چې کومه به ګوري نو هغه په کور کېږي نه. دا زمري په شانې زړه ساتئ، دا زمري په شانې زړه به ښکته پورته کوئ نو. دا خو یو کس زموږ نه ویشتی دی، که شل کسان نانه ولي نو بیا هم نور واحد زمری دی او دا زمري په شان به ولاړ یا د شپې ډاکه لګی او ته د ورځې ډاکه لګې. ایوبا د ورځې د ډاکې خپله مزه یي، او د ورځې ډاکه د هر سړي کار نه دی، د اسمرو کار دی، د اسمرو. راځئ راپسې. بلکل ستاسو آرڈر مطابق منگا راغلی ہوں. پرون تی یو کس لگیدل ایم دے چاگا پاوش کی راغل ایم ندے. منگ تا اتنا میلا ہوا چا کسان نن بل زیتا راکی لتلی نو منگ پسی راغلی ہوں. تاسو بے غم شای بیا ستاسو سرا منگا را بیتا کھو. ٹک تا جی رازی علاقو. شابه ډس کوه او دا تاله ماتوه. شابه او خدای دې پیښ وباسه، اوس به دې زه ریښتې وم. وایي دې دا ډس ما نه دی کړی. حمله وشوه. قانون ته پاواله کوي، قانون په لاس کې ماخلی ګنې بیا به خفه یې. روسي ګله دا یارو چې څه وایي؟ وایي قانون په لاس کې ماخله، ته به څه خبرې کوې او که صرف دا وسله به خبرې کوي؟ څه ورته ووایه که نه؟ دی نن د قانون خبرې کوي او موږ نه نن نه لس کاله مخکې قانون په لاس کې اغستی دی چې دی څه کولی شي نو ودرېږي، لاس یې آزاد او توره یې تېره.
کیږي. آخری وقت کے تام بے وپائی اکڑا اور اسی کو ہم بے وپائی اکڑا سما سر بسی دے گنم تل تب دے پیسہ لکھم پوشے او کنا دگی دڑانو پلخ کر کے اسمرم بے وسخ کاری تا سرکارے او ستا کار دے چی سکا ولی شینو وسکا اسمرے اسم گیر دے ہا نو لکا دا خبر دا را پری دے لکا سرجی بس وہ بھی مانا لا وہ ہر چا سر پنچ ہو سرکار سر نہ پنچ ڈاکے زما څو ګناه دی آخر ته ماته زما ګناه وخایا زما په دې پرورش کې څه کمې و شابه ووایا ووایا ماما شابه ووایا ووایا شابه زما په پرورش کې دا څه کمې و بیا واوره بابا کدا سپیړې د نن نشل کال مخکې تا مال را کړې و نو کې دې شي چې زپدې زې باندې نه ولا
دا سپیڑی په هغه ورستا مال را کړی وې په کوم ورست چې ما اخلا وکړه نو کې دې شي چې نن زه مجرم نه و بابا د دې سپیڑی ضرورت په هغه ورځو په کوم ورست چې ما وې زه مدرسې ته نه ځم د دې سپیڑی ضرورت په هغه ورځو په کوم ورست چې ما وې زه سکول ته نه ځم ماوی بابا ما پر دې چرګ پټکنا ته بچي آی بغیر ده ماوی بابا ما شیطانی وګړا ما پر دې سر مات کو تا ما ته خیر ده بابا بابا دې سپېړو ضرورت نه شل کال مخ بابا بابا دې هر څه مزور واه ته دې هر څه آو بچیا ما ستا په پرورش کې کمې کړې دي د دې هر څه مجرم ځای ما ته نه یې بچیا د نن نه شل کاله مخکې چې ته ما وهلې وې نه دا غلطیا نه به تا نه کولې د دې ټول هر څه قصوروار ځای ما زه یم قصوروار چالاکۍ جامې اغوستې دي حضرت انسان دا بے حسی جامے اغوستی دی سپین جامے واغندم خوزان تا ملامتا شا خپلو بچو ښه تربیت وکړئ که نه سبا به دا انجامې څنګه زما دی قاري صاحب ستا دومره جوړه چې تا زما په بچي لاس لوت کړو او ولې دې ووهو دا په ده باندې خو ما د ګل ګزار نه دی کړی او ستا دومره جوړه ته چې تا دی ووهو او ولې دې دی ووهو یاره جدي سي کار وکړه زر پیر نه درلېږم بس دا غزلی نوم خارج کا آو خارج کا بسو زستا په دې مدرسې کې پیړو سره سبق نه ویم جاهل عوام پر دی لوي شي بس خارج کا روایدا بچیا سبا نه مدرسې ته مزه بابا یو پیر بیا زنده باد آه